بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ د کیلې یا بنانا په ارزښت باندې غږیږو چې کیله د انسان لپاره څومره د ارزښت وړ میوه ده. کیله یې دی اوریجن بنیادی په ساؤت ایسټ ایشیا کې شوې دی، خو نن سبا د دنیا په بیشتره ملکونو کې کیله کرل کیږي او یو ډیر اهم فروټ دی. کیله ایمون په صحت کې ډیر رولز لري چې په هغه کې اولین رول ایمون د وینې ګلوکوز یا بلډ شوګر چې ورته وایي هغه موډریټ یا متوسط ساتل دي. په کیله کې دوه قسمه فایبرز موجود وي چې یو ته ویل شي پیکټین او بل دی ریزیسټنت سټارچز. دغه دواړه قسمه فایبرز یې دوی د انسانانو په معدې باندې اثر دوي چې معده زر نه خالي کیږي. او نارمل فیزیولوژي د انسانانو داسې ده چې معده خالي نه شي نو انسان ته لوږه نه لګیږي، او کله چې انسان ته لوږه نه لګیږي دا خوراک نه اخلي او بلډ ګلوکوز لیول هغه هاي کیږي نه. بله خبره د کیلې متعلق هغه ده چې دې ګلایسیمک انډیکس هغه د لو نه ونیسه تر میډیم پورې دی. ګلایسیمک انډیکس دا یو مارکر دی چې دینه موږ ته پته لګیږي چې یو خوراک به څومره زر د وینې ګلوکوز هاي کوي. نو دې ګلایسیمک انډیکس د لو نه تر میډیم پورې دی، یعنی که موږ د کچا یا د شنو کیلو ګلایسیمک انډیکس وګورو نو هغه تقریبا تر 30 پورې دی، او که د پخو کیلو چې کوم زیړ رنګ لري هغوی ګلایسیمک انډیکس وګورو نو هغه 60 دی. ایوریج دی تقریبا 50 یا 51 دغه سی سمثینګ دی. نو دا که چیرته یو هیلدی انسان واخلي نو ډیر زر د ګلوکوز لیول هاي کوي نه. خو دلته دا خبره په کار ده چې یاد کوم چې هغه خلک چې هغه ټایپ 2 ډایبټیز لري یا په عام ساده اصطلاح کې چې موږ د شوګر بیماران وو چې شوګر لري، دا خلک چې کیله استعمالوي په کار ده چې اول نه دوی بلډ شوګر هغه معلوم وي. دا کیلی دویم امپورټنس هغه په ډایجسټیو هیلت کې یا ایمون د هضمي په نظام کې رول ادا کول دي. هغه داسې چې کیلا لکه څنګه مخکې مو وی دوه قسمه فایبرز لري چې یو ته پیکټین وای او بل ته ریزیسټنس سټارچ وای. ریزیسټنس سټارچ دا زیاتره په شنو کیلو کې یا په خامو کیلو کې موندل کیږي. کله چې انسانان ایشنو کیلو نه استفاده کوي دا غزي وړو کلمو ته خو وړو کلمو کې دې ډایجیشن نه رامنځته کیږي، ځکه موږ پوهیږو چې فایبرز هغه نیوټریئنټس دي چې هغه ډایجسټ کیږي نه. نو دا د وړو کلمو نه تیریږي زی غټو کلمو ته. په غټو کلمو کې یو خاص قسم بیکټیریا موجود وي چې هغه ته موږ بینیفیشل بیکټیریا وو په میډیکل ټرمز کې، هغه ته نارمل فلورا وایي چې د انسانانو لپاره ګټور وي. دا ریزیسټنس سټارچز د هغه بینیفیشل بیکټیریا لپاره د خوراک یو خزریه ده. دغه بیکټیریا اې دی ریزیسټنس سټارچز نه خوراک کوي، خپل ګروت پی کوي، او د انسان ډایجسټیو سیستم یا ډایجسټیو اکټیویټیز یا کرونه هغه نارمل ساتي. اې دین علاوه بعضی سټډیز داسې هم شوې دي چې ګنه پیکټین هغه د کولون کینسر نه په مخنیوي کې یو څه رول ادا کوي. دریم امپورټنس د کیلې هغه په ویټ لاس کې اې دی کردار دی. که څه هم داسې ډایرکټ یا مستقیم شواهد نه دي موجود چې ګنه کیلا په ویټ لاس کې برخه اخلي، خو کیلا لکه مخکې مو وی چې دا فایبرز لري او هغه فایبرز چې دی هغه په معدې باندې داسې اثر وی چې معده زر نه خالي کیږي، د انسان لوږه کمیږي، او چې لوږه کمیږي د فوډ انټیک یا د خوراک اخستل هغه کمیږي چې دا په خپل یو قسم ته د وزن کمولو کې رول دی. دلته دا خبره په کار ده چې یاد کړم چې کیلا څومره شنوي یا خاموي دومره پکې فایبر زیات وي، او څومره چې دا پخېږي رنگي زیړ اوړي دومره پکې فایبرز کمیږي، او دغه رول زی په هغه حساب سره کمیږي. څلورم امپورټنس یا اهمیت د کیلې هغه د زړه په صحتمند ساتلو کې اې دی کردار دی. کیلا پوتاشیم رچ ډایټ دی، او موږ پوهیږو چې پوتاشیم دا د زړه په صحتمند ساتلو کې ډایرکټ یا مستقیم رول لري. اې دین علاوه هغه څوک چې هغه پوتاشیم رچ ډایټ استعمالوي یغه بی پی هغه رایس کیږي نه، بی پی خېږي نه،
او د بي پي د وجې په اړه باندې مضر اثرات نه رامنځته کیږي. د یو سټډي مطابق هغه څوک چې هغه پوتاشیم رچ ډایټ استعمالوي تقریبا تر 27% پورې دا د هارت ډیزیز د ریسک نه هغه خوندي پاتې کیږي. ی دې نه علاوه کیله هغه مګنیزیم ماینر لري چې هغه هم د زړه په صحتمند ساتلو کې یو څه رول لري. پنځم امپورټنس یا اهمیت د کیلې هغه دا چې کیله په خپل ځان کې پاورفل انټي اکسیډنټ مواد لري. اکسیډنټ مواد هغه مواد دي چې هغه وجود ته نقصان رسوي. دې برعکس انټي اکسیډنټ هغه مواد وي چې د اکسیډنټ موادو اگر چکم اثر دی نقصانی اثر دی اگر زائل کئی انٹی اکسیڈنٹ مواد پا کیلا کے لکا فار اگزمپل ڈوپامین یا کیٹیچن دا اگر موجود بھی بنیادی یا غٹ رول دا انٹی اکسیڈنٹ مواد اگر دا رد بیماری و درا مستقی دو چکم رسک یا خطر دی اگر کمول دا دا انٹی اکسیڈنٹ مواد بنیادی رول بھی دا شوگر یو قسم دی چاگے طویلشی ٹائپ 2 ڈائیبیٹیز پر ٹائپ 2 ڈائبٹیز کی دا مریض پینکریاز آگا انسولین جوڑائی خو دا باڈی سیلز دا انسولین تا ریسپونس یا جواب نہ ورکے یا پا بلا مانا چھ دا سیلز ریزسٹنٹ شوی وی انسولین تا کچیر تا سوک ریزسٹنٹ سٹارچز چپ کیلا کی موجود بھی آگا دا پنزل لسونا تر دیش گرام پوری روزانہ واخلی تر سلور افتو پوری نو ایده د سیلز دغه انسولین تا سنسیټیویټی هغه به د 3.75% پورې زیاته شي چې دا یو ډیر ګټور خبره ده د شوګر د بیمارانو لپاره. د کیلې وم ارزښت یا امپورټنس هغه د کډنی په هیلث کې یا د ګردو په صحت کې رول پلی کول دي. مونږ په دې پوهیږو چې کیلا هغه په ډېر مقدار سره پوتاشیم لري او پوتاشیم هغه د بلډ پریشر په کنټرول کې رول لري. بلډ پریشر داسې یو کنډیشن دی چې دا د نور غړو سره سره په ګرده باندې اثر کوي. نو کله چې بلډ پریشر هغه نارمل وي د پوتاشیم د وجې ګرده هم د بلډ پریشر د مضر اثراتو نه بچ او خوندي پاتې کیږي. یو سټڈی چې هغه په زنانو باندې تقریبا په 1400 کالو کې تر سره شوې ده هغه زنانا چې هغه په هفته کې 2 نه تر 3 ځله پورې کیلې استعمالوي په هغه کې د ګردو د ناروغیو د رامنځته کېدو رسک یا خطر هغه 33% کم شوی وو او هغه زنانا چې هغه د 4 نه تر 6 ځله په هفته کې کیلې استعمالولې په هغه کې د کډنی د ډیزیزز درامست کې دو رسک هغه تر 50% پورې رقم شوی وو. اکثره ورزشکاران د ورزش په وخت کې د کیلو نه استفاده کوي. ای ورزش په وخت کې ورزشکارانو ته ای عضلات او دردونه چې هغه ته مسل کریمپس وي اگر پیدا کیږي چې غالبا دغه مسل کریمپس هغه د ډی هایډریشن او د الکترولایت امبیلنس د وجه رامنځته کیږي. ډی هایډریشن د مراد دا چې مالګې اوبې ضایع کړې وي او هغې د وجې په وجود کې چې کوم مالګې وي د هغې عدم توازن رامنځته شوی وي. په کیله کې په پوره طریقې سره ماینرلز هغه ضروري ماینرلز هغه موجود دي او بل هغه کاربوهایډریټس موجود دي چې هغه په اسانۍ سره او ډېر زر هضمي کی. نو یو طرف ته دا د الکترولایت چکم عدم توازن دی هغه د منځ یو سی او بل طرف ته چکم انرژي یا کیلوریز پکار دی د اتلیټ د لپاره یا د ورزشکار د لپاره هغه د کاربوهایډریټ نه ورزشکار ته پوره شي.